فقیہ ابو اللیث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ پخپل کتاب کی یو حدیث راغست دے سمیر اصبحی رحمۃ اللہ علیہ یو بزرگ دے اغه وی وزر عالم مدینه منورې ته دا حدیث وام نو بس بیا بس کو ما خو دن دا شان دے چې سوک بنی خو چر عالم نو خلق بلا ملمان راغلی نو خود ما یو سو خبرې وو نو محترمہ سمیر اصبحی رحمۃ اللہ علیہ دا یو لوی بزرگ دے دے وی زر عالم مدینه منورې ته او مسجد نبوی تر عالم چې مسجد نبوی تر عالم د نبی اسلام جمعات تر عالم او ام قتل یو سڑے ناستے او خلق ته حدیث بیانئی بلا خلق اور تمخ تناستے او دے وطن نبی علیہ السلام حدیث بیانئی توجہ کئی ما طرف تک ہو رہی دے حدیث بیانئی خلق و تناستے او ریے ما جیسا نغلق انہیں تپو سکو چی دا سڑے سوکتے تا حدیث چی بیانئی دا سڑے سوکتے نوی ما تا غلق انہیں وقت کی وئی چی دا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے وی مای چی خواہ وی خدا غا ابو حریرہ دے مالی دلے نو پڑن بی ظلمیوری دو بس زم و تا کین آستم وقت میں تا ایخے دے خلق پتا دیر ناستے و حدیث بیانائی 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 خلق موری زیم اورم خلق موری زیم اورم چی کلا حدیث بس کرن او چوٹی شوا خلق لگ لگ پاسی طالبان چی چوٹی شنو بس دا دعا ادری روزی دعا ادری روزی رو رو یا دا جمعہ دا مثال دلتا که دا لغاو شنو بس خلق بیا رو رو زی اخیر استاجی والی پاتی شی ویچے خلق رسحت شو اخیری دا ابو حرر رضی اللہ عنہو یوالی پاتی شی جمعات کے ادخو ملموم نزور خواتا ورنزدے شم او ما ور سره خیر علیش تلمی شی را سره وکړل سلام کلام وشو وی ما ورته وی چې رجی ز تاسو سره یو خبره کول غواړم وای ملما وای څه خبره ده په ما ورته وی چې رجی تاسو ته نبی علیہ السلام احادیث یاد دي خلکو ته بیانوي بیانم کړل خو زه وام چې زه راغلیم چې ته لری نه راغلیم ما تے او حدیث بیان کا او دا سے حدیث رات بیان کا چتا دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نہ پخپل او ری دلی او نبی علیہ السلام نہ تا او ری دلی یو تا سر بل سوکنو یو توی یو نبی علیہ السلام او تا اغه دا حدیث تا بیان کړی تا تی او ری دلی تا یاد کړی او تا سر موجود یو اغه حدیث ما تا بیان کی دا سی او حدیث ما تا بیان کا بی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ما تا وی ملما زب اتاتے و حدیث بیان کم دا سے حدیث بات بیان کم چما بد نبی علیہ السلام نوری دلی او ما او نبی علیہ السلام سر بسیوا اس سوک نو او پدی جماعت کی بمیتی اوری دلی ہوئے چدا خبر اکڑا نو ابو حریر رضی اللہ عنہ باندے بے اوشی را دا بے اوشش یوازم وی ابو رسیب بے ہوش شو یو سات بے ہوش دے زو تا ناسم د بور ستن دے تلے کڑی ہوش راغے چه ہوش راغے ورا تا وئی ملما زبتا تے او حدیث بیانو ما دا سے حدیث تا بیانو کم چه ما سردار کونین دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناوری دلیوی او یکی وادیوی او ما او پاغ منز کی سوک نوماتی ناوری دلیوی دا سی حدیث بدر تا بیان کم کچھ دا خبر اکڑانو بیا وربان بیوشی رالا او بیا بیوش شوی دو تا بیان آستیم یو سات بیوش دینو بیا پوش کی راغے ویراتوی ملما زتاتے او حدیث بیانوں دا سے حدیث دلتا بیانوں کم چھ ما دا نبی علیہ السلام نا اورے دلے دے او دا نبی علیہ السلام او ما منس کے سوکو نا پیو آدمی تے اورے دلے دے او ما یاد کر دے وی بیاور بانے بے اوشی رالا بیا بے اوش شن وی پدرے کرت و سر دا کارو شن چھ کل بیا پوش باندے راغے نوی ما توی ملما ما تا وقی دا ما دا نبی علیہ السلام نے او حدیث اورے دلے دے چھ رد قیامت شی اللہ ذل جلال با یو درے کا ساندی چھ دائی بڑھن بے لن بے حساب بد دائی سر کی گی
یو با کس وی چې قرآن به یاد کړی وی د قرآن حافظ به قاری به نو الله تعالی به ډیر مخامخ کی و ته وای به وای قاری او حافظ وای تا قرآن یاد کړو تا چې قرآن یاد کړو نو تا سکنی نی پاګې کمال دې سره ہونی دی دے بوتے اے اللہ تا تا معلوم دا ما قرآن یاد کرے ہو ما ڈیرا خواری کرے وا مارا دش پا پدان یا اکڑے ہو ما پا قرآن بانے زان ستڑے کرے دے ما یاد کرے ہو او اللہ ما داغے دیر تلاوتو نہ کری دی یا اللہ داغے چے کم حرام پا کی ہو ما دارا منزان بچ کرے دے کم حلال ذکر ہو ما داغے حلال و خیال ساتھ لے دے اے اللہ حرام والا حرام گرن لی دی حرام حلال والا حلال گن دی دی اللہ او ما داغی تلاوت دیر دیر کرے دی نبی علیہ السلام را تو فرمائل وی اللہ ذل جلال بو تو فرمائی قاری تب ہوئی حافظ تب ہوئی تا قرآن یاد کرے ہو تا تلاوت کرے دی خدا خبر جتا کہ نو دا غلط دا داد دروغ ہوئی وی فرشتے بور پس موازو کی داد دروغ ہوئی حافظ سے قاری سے دروغ دی ہوئے داتا دیر پارا یاد کرے ہو چے خلق ہوئے چے دیر ٹنگے دلے حافظ دے دیر کلک حافظ دے دیر زبردست قرآن و تیاد دے یار خو دیر خل تلاوت کہنو یا خدر تویلی شوی دی کننو مال دی سراوڑی دی مال دی سکڑی دی اغو خیا نبی علیہ السلام و فرمائل وی بیا بور پسی یو بل کسرا مخامخ کی اغتبو ہوایا بندہ تالا ما مال در کڑے ہو او دیر مال میں در کڑے ہو وایا نو اغا مال لپا مال کے زمان پار سکڑی دی دے بو تو ی اللہ مال دیرا کڑے ہو او دیر مال دیرا کڑے ہو ربا تا تخا معلوم دا چما اغا مال ستاد پارا سمرکارن اور بانی کڑی دی اللہ ستاد رزاد کو دا پارا میں ور باندھے جمعتوں نو مدرسی جوڑی کڑی دی غریبان آنو سر امدادوں نمی کڑی دی کپڑے میں والا غستری دی او ما والا اوڑا غستری دی او ما مدرسو کے لگو دی لنگر لمی او دا مدرسی لنگر لمی بلا اوڑا و خورا کنو غڑی اوڑی دی اللہ دادا نے کہے پدا مال بانے میں دادا کارو نکڑی دی اللہ ذل جلال وہ تو وہی کذب تا دا دے دروغ ہوئے آ فرشتے بور پسے موازو کی دروغ دی ہوئے تا خو مال دے دا پارا لگو چے خلقو ہی زبردست سڑے دے یا رکھو زبردست کارنے اکڑل او دے تم باندے باوے وق بدے خیو چے مالا کا رکن چے خلق بسوئی دے بارا کے چے خلق با میں سنگا صفت کئی چے خلق با دما بارا کے سس خبر کئی دے دا پارا بدے دا کار کولو انو اللہ ذل جلال بوتوئی دارے مال ندی کڑی مال او خیا مال چلی سکڑی دیا او خیا دریم کس برا مقام اخکی اغتب ہوئی وایا بندہ تالما تازما دا پارا سکڑی دی اللہ دعا بوتو یا اللہ تا تا خپتا چزا یو مجاہد ما ستاد رضا دا پارا او ستاد اعلا دا کلمت اللہ دا پارا ستاد کلمی دا اچتوالی دا پارا رب ما رضش پا پدان یو کڑیو ما جہادو نکڑی دی او ما میدانو نکڑی دی ما دا کافرو سر جنگ دل کڑی دی اللہ سخت می تیری کڑی دی شپی می تیری کڑی دی رض می تیری رکڑی دی او استاد رضا کولو پر ربا دیر جہادونا مکڑی دی دیر کافران میں موجری دی خدای سختی ربانی تیری شوی دی لگی او تن دی او دا سے سختی او دا دا زخمونا رمی خوڑ دی اللہ ذل جلال بو تو فرمائی کذب تا دروغ دی ہوئی و دروغ جنا دروغ آئی فرشتے با موازو کے دروغ دی ہوئی دروغ جنا دروغ دی ہوئی تا کارونا خو بالکل تا کڑیو خود دیر پارا نکڑیو چا تاوی چا خلق ہوئی چا زبردست بادر دے یرا خو دیر بادر سڑے دے تا بقوا کی خو خلقو تا چا خلق بدما بارا کے سوئی نو تا دیتا قوا کی خیو دے و انو اللہ تعالیٰ بوتی سد ما دا پارا دی سکڑی دا خو تا تا دنیا کی ویلی شوی دی دا دری کسان دی لنبی صاحب کتاب بد دی او دری والو تا با درو او اللہ وی درو دی وی او دری والو با لنبے نلنبے جہنم تا نسکور ور غردو لشی تا دری والو چا اللہ بے لنبے نبی علیہ السلام دا زکا پا بو حرسے باندے اگا بے وشی بار اطلا نمخترمو لگ عمل کل عمل او خالص عمل پکار دے
ډیر نه دی پکار، ډیر نه دی پکار. دا نه ده چې تر هغه شپه پدان یو که ډیر عبادت کوه، ډیر موزونه کوه، مثال ډیر تلاوتونه کوه، لږو کا. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. الله وی خکل عملو کا، خالص د الله د رضا د پاره عملو کا، چې نیت دې پکې سم وي، اراده دې پکې سم وي. که نیت او اراده دې سمه وه، مشرانو به وي یو موږې دی، یو دوه پی جهنم ته لاړ، یو پی جنت ته لاړ. یو خخ کو وی دې دا کې دا کوی دی او په لارې سره خوا کې، نو چې څوک راځي او ځي په دې تیریږي، دلته کوی سره به آرام کوي، دمه به کوي، دیونې لاندې او څاروی به بس کی، خپله بس کی، نو دې موږی سره به څاروی تړي، نو هغه دې دپاره خخ کو. انو الله تعالیٰ فرشتو ته وی د دپاره دے جنتی دے جنت تا پدی عمل بان تیزر داشم دے جنت تا بوزائی. بلکس ور پسی راغے چاہا موگے اولی دو وی دا خون دا او دے دے دا کی موگے دے کچا تا چاپی ٹکر ہوا دا خوب بشی را پری بوزی نو تے اگا اگا موگے لری کڑختے ہو گرزو. اللہ پاک وی دا سڑیم جنت تا بوزائی دا دنیت وی رادر دے رخ کلی وا او بل کس راغی چې موږ یې صحیح کو انو هغه د خخ کو اړخ ته کېناستی وار کړی دی ګورم چې څوک به پې تیندک وای، چې څوک به پې ټکر وای. الله پاک وی دی جهنم ته موږ یو دی، یو خخ کو نو جنتی شو، بل اولړو نو جنتی شو، بل خخ کو نو جهنمی شو. الله پاک په عمل ته نه ګوري. ان الله لا ينظر الى صوركم واموالكم ولا ينظر الى قلوبكم واعمالكم. الله وی خو استاد نیت تا گورم، اراده دې څنګه ده، نیت دې څنګه ده، ستا خیالات څنګه دي، ستا ارادي څنګه دي. نو چې اراده دې خوا، نو الله پاک په لږ عمل باندې خوشاله شي. چې اراده دې خراب وا، خام عمل به کړی یو هغه به تا د پاره ناکاره شي. الله دې موتاسو ټولو ته اخلاص